بچیا کہ خیر ستا نہ بزر ڈاکٹر ڈوڑو میں انشاءاللہ او تعلیم گوا خا بابا جب اسکول تزا ما بوالی کل جوڑے بچیا تے اسکول تزا ہم بدل والی جوڑی کم او مدل لگاڑی ہار جوڑ کم کہ خیری انشاءاللہ سیدا ددین خو ڈاکٹر جوڑے خو زما خبر ام اورا زدا تسویما کٹتی بناست بانی وشلو خزی سی چلے چی چلے د پلان نک دولت کی ټول خور بناست بانی جاروګړی غونته کی زانه کاروبار روزګار جوړ کا سبال دی بیا د لور واده دی خدای دی ورک کچی میرات مړی غونته کی د سړ نه دی لول تام بی بل ورز دی لا غنازبین لور واده دی چی چل بوله کی خزی مال می بچو خورو خوستاسو پر اسمو پر واژونه می خور کنا د پلا چا د نک څاډو کی میو هغه می تاسو لپاره خاص دل نور د څو کم کی څه کینو وکا دا ګورده دی ول خرڅکا از خوم ثابت رزات به دی کټ کی ناسي ستاد کار نه نه او ای زب دی دنیا ته خار کوم چې خلک د جنکو ودونه څنګه کوي بابل ورز د شمکې د لور واده وو نه سامانونه ول کړیو زخپل لول له دونه سامانونه کول غواړم چې دا غې نه زیاتی او زه دی خلکو ته خار کوم ز پختنه خزی ما پوښ وکنه خزی په دی واده کې دومره رسمونه رواجونه ته ضرورت ته لګه گزاره کوي گزاره یا الله دی په دستور کو باندې شمکور کا په دې عمر کې می شرمه زمالو لچ دې کنه دنیا سامانونو کا اے بخورا ټول شي بیا چر روانه چر دم خدا واده به بندوبست کې کردم کنه دې بازار پورم کما چې د ځان سره درې چرګانو او ډړې غوخه او د ځان سره دنیا پورټ راوړي تش پر افس کور ته نه راځي پوښي کنه یا خزی روز انا دې کور ته درې څلور چرګان نازي او چې ګورن کله پر اختو کې پاته کله پيوزي کې کله بنځي کې خدای او پوهه کا منگا ہونی شو پویا کھول ہے تباہ برباد اکڑو السلام علیکم خیر برابر ہے شکر ہے سکے نو خیر روانو پتا بس کور تا درت نما نو مڑا خیر شا خیر خو بس بدلا رے مولی نے مای ورتا تو خبر او کم یارا سو خبر ولی اس دری گاڑی الا والا یارا پٹے مانی زما خیر لو گوٹ دے سر سیوا شو دا اور اس بدری گاڑی الی ماشاءاللہ اے اللہ ولی گوٹ کم نہ مڑا پسا شو ما یارا ولی پٹے می الی سو او پٹے می اخلا ما نمڑا دات سو او بیا الک پٹی منو گاڑی مال دیش نہ کلار چ لاکھ بلاک روپے دی پکاری زب در کم خیر دے یارا بلاک 2 لاکھ بنی کھان کی نو لگا نمڑا او تازی جباری ورشو زمن نور چ کر دے دا کار دے جو گاڑی تو ہم ناراشی تھا پر ایک معمولی ٹک پک کیا کہ جو پاس ہے ہاں تو بھی بھر کے کر دو سر السلام علیکم وعلیکم السلام راسن نور اللہ کر راز ہے کہ نہیں السلام علیکم نو بخیر ہے خیر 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 کہ نہ اگر مخ روز یک اس نو راوستے یار اگر ٹھیک نو دس لان جو ہمارا پخدے بیا دی بزور نو زور نو لے روپے راو نہ ہاں یار یار ہم تا دے کرونا قسم نو پڑے داسی او داسی جی نور وایدا دا یو ملګری میرا وسته ده کور کی د واده څه پروګرام ده هغه د پاره د ودری به کی خوخه اعتمادي او کر سره ده ډیر خاندانی کسته نو ان شاء الله زبې سیمواري والا ماو ته ما ته پته ده انکار نه کی دوست څو گاڑی ده تا پکار دی اسی یاره بس یو دو گاڑی سره ساتولی کی دو گاڑی ها دی نو نه کته سیمواري نه زې سیم زغل دس دورس لا کور پوری دو به یو شي ټیک دی ان شاء الله دا سې دا کول دی بس ټیک څه ما سره یو دو جی گان نی پساړی چې لا کو پېچ کم دی پنه خو مینه دی ور کړی سیدا نه مینه ور کړی تاسو ته په دریو مې شو پټې ما یو یو په 7 لاکھ روپے ولې 14 لاکھ روپے شپې پوره دی او دا پوره دی او دومره خو 1 لاکھ لاکھ په ګینر دی راته بیان 1 لاکھ دی راول لیکنا 1 لاکھ روپے راول بس دا دو جی گان ولې ایوا تاو پچھو لکھا دنا دس خط والا دغه په پولیسا پوی دین پاپا ما یې سره پارا او بې مې وکړه ما زموږه لري واغسته نو خو ته پیسې خپو هي ما غوښ الله دې خیر کړي سرونه جمعې ورځا ها دوه غړي کارمو غوښتو ها
او شنه کسان راغی دا موږ غاړي مړې بې وکړه ټیک شپې سیرا کړې هغه نور لاک چې کم کس را وستې هغه پرون ټیم پوره شو دی هغه ته زرینګ کوم صحیح ده رینګ ورته السلام علیکم نور لاک خیر دی جی ټیک ټاک ټیک ټاک جی زور ترین کوم چې سوې ښا دا هغه پرون ټیم پوره شو دی رور مې او هغه کس ته اطلاع ورک چې په ورځ دوه کې زمونږ روپۍ راورسې صحیح ده جی زه ټیک ټاک او وس ورته کوم الو مشرا دا نور لاک نمبر را کوستا سو مرګری پتا باندې ټیم شارټ شو دی پوه شو کله اورسته کله بل اورسته یاره رورا خپکیګه مو ستاده پر مډر کوشش وکو خو لا کڅ بندوبس ونه شو نور صبر زمان نه کیږي مرګری ست حالات خراب دي نو زه سو کومه هو یو بل انډر پلی هوا زم ما پنو باندې بس ټیک شو بس صحیح ده زه به دوه به یو کومه باره او پتا پسې به ټیک ده زه جو وا هر څه کیږي الله دې خیر کی ارے دې چې پته ولګي چې د خپل څادر سره خپل نه غځي نو هم دغه به حالي تباہ برباد وای عمر لا چې څو د خزو اوري السلام علیکم ها و زمون سلام هم نالې لا کزي موري مې پر دې غستی دا یله کما ته خو هغه ته لس پیری ټلیفونونه وکړو او پیسې په غم کې دی غریب هم پساو شو دی نو څه وکي یله که خبره داسې نه ده کنه مړه یار ته په خبره ولې نه پوهېږي ولې موږ تخت ستاره پیسو نه ګوره دې څه دی بس زه ستا خواله درځم بیا زه مړه ته پیسې کې یار مړه زه ټیک ته مړه ټیک ته دته کې سړی به نه او د پردې زموارو د پاره می دومره خبري واغستې دومره خبري چې سر هدي نشتی یا سړیا څکه رونی باران ته ولاړې خدای دې ورکه را دم نشه یا خدای سلاوی باران ته ولاړې ځکه چې تند را باندې تا شو تند خلکو سره باندې بلالې والی دخل کړم مې روپۍ اغستې دي او ته چې باران ته راځم چې تند را باندې تا شو دې اسما کې لاندې ونه وته تاسو دې اسمو ری واجرو ته تباہ برباد کړم او روز نه دا خوراکونه او دا څه کم تر راتلل ځان مې سین دلا وګو دغه نه مې راټوبل خو تاسو باندې شوي او نه تاسو پټ شوي ادا روپۍ مې زه کم تر پور کوم دماغ مې وډه زیدل خو زه ما چې خودکشي مې وکړ تاسو دې ولینا اصلې مې په چل ول راټینګ کړې ده او سبا پسې جرګو پسې بوزو او لاړ بشو پسې نا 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 ټیک ته زبو پته مې کسان میرا اوستې دي او الته به سي لاړ شو خبره به سر وکړو ناس په کور کې مرګرو دا جرګه دې رمانه نه غونډه کړل چې زما دې بارګین دا زما زموار دې ډیر اغلې دا کسې راوستې او د زمانه وړې دي ګاډي دوا صحیح ده هغه دوه ګاډي دا وړې دي بیا دا هغه تیمونه پورې کې دوه زما پیو پیرو دا هغه پسر انډر پرې وکا بل پیرو ول صحیح ده کنه نور لاخه ٹھیک ده بالکل ٹھیک بیا هغه تیمونه ختم شو رورا نور لاخه ته زما زموار مې نه ته پستر کو باندې راځي او نه دا سره پستر کو راځي زستا هر وخت زموار يم وستم زموار يم اوس مې مدلیل دای نه نسته ته هم خبر او سر وکا هدي مخامخ زمانه چې نور لاخه څومره صبر کې دوه غما تاسو ته کړه خبر مې ٹھیک ده کنه بالکل نکړ لیاو ٹھیک ده بالکل وزدا درېم غړي ناشتي په دې سړی باندې زما تقریبا 28 لاکھ روپۍ جوړ شوې 28 لاکھ په دې باندې زما جوړ شوې چې څنګه تاسو څنګه پیسې لو کړه ما ته منزور ده تاسو سر مستری پیسې کې بس جی زما سره یو کور پاتې ده ایو سره ګاړه ده د د سر دغه یو کور پاتې ده او دغه ګاډي دی وسره جدا مشران دی ولا قیمت کی دي چې کور د څور پو دی او ګاډي د څور پو دی جو چې کتا ته کی دي جو ته ول پسی پیسې ور کی او کده ده کی دي جو دی بدل پسی در کی خان ور وای دا مې سړی ګاډ هم مالی دلله او کور مې ولم دی دلله کور تقریبا چې ده د 30 لاکھ روپو ده او ګاډي د 15 لاکھ روپو ده زب خپلم د بارګین کار کوم بارګین چلو ما زه چې څه پیسې لکم د الله درضا لپاره وکوم رحیم زاده ستاره خبره بالکل ټیک ده مونږ خود د کور او ګاډه په 15 لاکھ لګاو خو چې دا مشر پر رضا ده او کنه ده تاسو جرګي مشر چې څه پیسې لوګړه اما ته منظور ده او څه سره بس رچوا ا زمانه ټوله لاړه صحیح ده نور وای دا هغه په دې پیسې لږه زاره
چې زما دا کور او ګاډی د 15 لک روپو دی ورکی دی اوس دې شهره زمنګ تا ته 1 لک روپۍ بیا کیږي چې دې تاله کور او ګاډی درکی یو شورور مې زه د 1 لک روپو نه تختم نو اوس موږ لیکلو او سبا دې سره دې جرګې د مشران سره راشي ټیک زه بدل د 1 لک روپۍ ورکم الله دې تا خوشاله کړي باندې دې مې کړو او چې بیا مې دې نکته وبد چې چا زمواري غوانلم سړی رسمونو او ریواجونو تباه او برباد کړ چې د ښځو څوک مني نو دا حال به وي بچیا که خیر استانه بزر ڈاکٹر ڈوڑو میں انشاءاللہ اور تعلیم گواہ خواہ بابا زبا سکول تسا مرا بوالی کل جوڑے بچیا تے سکول تسا امد اللہ والی جوڑی کم امد اللہ غاڑی حار کل کم که خیری انشاءاللہ سیدہ